د غبرجونو به یو کلام د کلا ته ورکوله ځکه د پښتونولي او قومي او سرحدي قلاګانې چې اکثره تاسو ګورئ په دې ټاپیانو باندې ډېرې ښکلي ښکاري او جوړې شوې وي. نو بیا دغه حاجي صاحب د مخامخ دا کوم هغه چې دي تخشیش دي او واخوا ته غم شوي دي غارونه هم شوي دي د دې څه لپاره دغه کول استفاده کول د دې نه به څه ګټه اخیسته ستاسو په نظر؟ دا خو لکه مخکې مې درته وویل چې دوه ډډه وه که نه دوه کلاګانې دوه ډډه وه دا مخکې داسې ځایونه جوړ کړي لکه المرۍ ګانې یا کوتونه به وو. په دې کې دا سوري چې کوم دي دا به د دښمن په مقابل کې دوی انداخ کوه بیا ځکه دغه لار داسې راغلې وه که نه دا لار داسې راغلې وه دوی به دلته ودرېدل هغه سوری که به دښمن په مقابل باندې دوی کې دوی به ډزونه پرې کول.